دا کوټه مرا پریوتی یو غریبی دا وسم نکی بس د چا دا وسه د من سره لشلو په امدادی من سره یو گئی دی خیدرو په درک را سره نه لګي روزه د بختور چا دا وسه سکیږي من سره امداد دوکې زمونږ غریبی د بیخی کمرې نه بس دا یو کمره دوه وی غره پریوتی کا چا دا خاورو او پلان مې سره خپه دی جاری دا نه پښمنی ما چې کوم د منظر زل عالم او کوټه ما را پریوته سامان دار څه ته تمام ورنه دا کا د غریبې کوټه نه ما نه من نه کاڼه والا ته سپات او بیا سدي والا ته من پاسته وي زل زل ما هر ورځ زمونږ غریبې د چا واس کیږي لشلو به امداد من سره یو غو شو د موږ دا کچا کمرې دا د لختي د وجرا پرې وتی دا لختي را ته بدل ته کیږي کوم دې کړې او زمونږ د منډړی ټانه والن خواست ته بدل کیږي زمونږ د کلی ناظم تم خواست او ورپسې عمرزه رشید عمرزه تم زمونږ خواست موږ سره لشلو په ام سره کور دې بده سیرې کې د مقبره سرتا هر خلیم اسکول سره نو لس لشل شلو پیم دادو که چې موږ به د خپل کار سر ته ورسو مهرباني او الله هم خوشحاله کوو به دواګانې برته کوو او به دواګانو کې به م یاد ساتو بس غریبي ده وس هم نه کیږي رو ور بس دا کمرې دې دا سه بس ګډ وډ دي دا ور نال دې موږ کمرې وړې ګډې وړې شوې بس که چا دا غي نو موږ سره امداد وکړي رو ګورې پلار مې خپه دې بيخي و د وسم کس کیږي را سره وکړي